سلامونه د غرغښت راډیو تلویزیون درنو لیدونکو او اوریدونکو هیله د روغ جوړ او د روغتیا پاکالیو کې باندې غښت وي خوښ او خوشاله یم چې یو بیا هم حاضر شوي یو ترڅو تاسو ته دغه ځانګړی پروګرام چمتو کوو. د کرونا وایروس یا کوویډ 19 ناروغي یا وبا چې په دې وروستیو کې د نړۍ هر کونج ته رسېدلي او د نړۍ زیاتره هېوادونه یې لړزولي، ډېری خلکو یې خپل ژوند له لاسه ورکړی دی. په دې وروستیو کې بدبختانه افغانستان ته هم دغه ناروغي انتقال شوې ده چې پیښې تر 100 د باندې یا اخوا روانې دي. په د ناروې په هېواد کې یو افغان محصل چې هغلته اوسیږي ژوند کوي، احسان الله مرخیل نومیږي، هغلته زده کړې کوي، په زده کړو باندې بوخت دی، تازه په دغه ناروغۍ باندې مبتلا شوی یا اخته شوی دی. له مرخیل سره به د هغه په دغه ناروغۍ باندې خبرې اترې کوو چې څنګه پرې مبتلا شو. نوموړی وایي چې زما ژوند د ښه کېدو په حالت کې دی، له تاسو وړاندې له موږ سره چې کومې خبرې کړې وې، خو پوښتنې ورځنې کوو. هیله ده د خپرونې تر پایه مو ملتیا وکړئ. یادونه کوم چې د پروګرام کوربه زه سیدوزیر اند یم او د کیمرې تر شا راشد هوشمند زما ملتیا کوي. امرخیل صاحب زموږ سره د ناروې هېواد نه د سکایپ پر لین دی. امرخیل صاحب تاسو ته هرکلی وایو، ستړي مه شئ. السلام علیکم، ستړي مه شئ وروره. سلامونه کوم ستاسو ټول د تلویزیون کارکوونکو ته او د افغانستان ټول ولس ته. احسان الله یم، په ناروې کې اوسېږم، دلته تحصیل کوم او دلته ژوند کوم. 2.5 هفتې کېږي چې د کرونا په دې وایروس زم اخته شوی یم. نو فضل د خدای ده، اوس صحت مې بیخي ښه ده. نن یا سبا نو فول چک اپ کوم د خپل ځان، ډاکټر سره مې وخت اخیستی ده. اوس فضل د خدای ده بیخي ښه شوی یم. ډېره مننه امرخیل صاحب دا چې تاسو تازه د کرونا پر ناروغۍ باندې اخته شوي یاستئ. مهرباني همدا شیبه تاسو د غرغښت راډیو تلویزیون په پرده باندې خلک ګوري او انتظار بشتي ترڅو تاسو خپلې تجربې ورسره شریکې کړئ. څنګه په دغه ناروغۍ باندې یا په دغه وایروس باندې اخته شوئ؟ په 18 د مارچ زه په وظیفه کې وم. 8 بجې د شپې د حالت مې رقم خراب سو، ځان باندې مې ګرمي راننوتله او تبه مې بیخي زیاته سوه، خولې سوم. یو بل همکار یو ناروېجی راسره و، وضعیت یې لکه چې ډېر خرابه ده. بیا ما ویلې سر مې لږ زره کېږي، زه باید لږ اوبه وشکم. اوبه مې وشکل. دغه په وخت کې موږ تبه معاینه کوي څو درجې تبه وه. د ما 8.8 وه، فکر کوم چې جګه وه، د نورمال نه تقریبا لږ زره جګه وه. په ډېر سرعت سره جګه سوه. هغه 9 بجې د کار نه راغلم کور ته د شپې. سبا بیا کار ته تلم، وخت وظیفې ته تلم، پوهنتون څخه وخت وظیفې ته تلم. 6 بجې سوم، وضعیت مې لږ زره خراب و. بیا مې ځان درد کوه، تبه مې بیا مې دومره فکر پرې ونه کړم چې خیر کوم عادي مرض به. کله چې وظیفې ته لاړم، موږ سوپروایزر چې هلته و، هغه چې راته وکتل، وایي ستا وضعیت دې لکه چې خرابه ده، مریض خو به نه یې. ما ویل ولا لږ تبه مې ده. هغه ورخطا شو د کرونا په خاطر. زه یې ولېږلم کور ته. وایي ځه کور ته لاړ شه، ډاکټر سره دې په تماس کې اوسه، سره هم چل ده. بیا مې بابیزه وګڼله، د ځان مې ډېر درد کوه. 3 شنبې وه، لاړم سیپور ته لاړم، بیرون جیم ته لاړم. جیم خلف خو بیرون مې وغوښتل چې منډه وکړم. کله چې بیرون لاړم منډه مې وکړله، یو 2 دقیقې مې منډه وکړله. د ما نفس بیخي راتنګ سه، داسې تنګ کړ چې بیخي وضعیت یې راخرابه کړ. بېرته راغلم کور ته. کور ته چې راغلم یو 2 ګولۍ مې وخوړله. بیا مې ډاکټر ته زنګ ونه وکړ. 4 شنبې سوه ډاکټر ته مې زنګ وکړم، او دغسې وضعیت مې خراب ده، تبه مې ډېره ده، ځان مې ډېر خوږي. دغه سټ او دغه شا د ملا مورې ته وایي چې څوک چاپ چاقو وکړی، سوری یې کړی. ډاکټر ته مې کله چې زنګ وکړ، وایي موږ باید تا چک کړو یو دفعه چې کرونا نه یې نیولی. هغسې دغه ته ورغلو چې چک یې کړم. د جمعې په ورځ اول راکړ، وایي کرونا نیولی، ځان د قرنطین کې په کور کې اوسېږه. هماغه اوس ځان مې قرنطین کې په کور کې، کور ته مې سودا راوړله، میوه شیان مې راوړل او راومې وغوښتې. یو ملګري مې راته راوړل، سوپ مې جوړ کړ. سوپ مې جوړ کړ، لاړم ګوګل ته. ګوګل کې مې سرچ کړ چې څه رقم ناروغۍ ده، باید سړی څه وکړي. هماغه و چې سوپ مې جوړ کړ او لیمو مې ټیکه ټیکه کړله، دغه زنجفیل یا ادرک چې موږ تاسو ورته په پښتو وایو، دا مې جوش کړل. ښه پریمانه مې جوش کړل. د اوبه زیړې سوې، له لیمو سره مې یو 2 ګیلاس وخوړل. باور وکړه دغه درد یې رانه همداسې لکه څوک چې له ما نه دا درد اخلي.
شپه تېره شوه شنبه شپه شوه د سهار 4 بجې راجیګ شوم د خوب نه راځي درد را باندې بیخي فشار را باندې زیات دی دومره فشار را باندې زیات ده چې له خوب نه راجیګ کړم راوتلم سالون ته د اشپزخانه د موږ د اشپزخانه د سالون کې داسې ګرځولم بله نو د 3 ورځې 4 ورځې هم دوام وکړ بیخي خطا کړم له سره کم چل څه نو دایمه د خپل کوم مایات چې و د مې په ګوګل کې کتلی او خپل مې له خپل ځان نه مې جوړ کړي و د سوپ آش او دغه ادرک دا به مې 2 ګیلاس د شپې خوړل 2 ګیلاس مې سهار خوړل او 2 دانې پاراستامول ګولۍ یو پاراستامول یو ای بوکس موږ ورته په ناروېجي نه پوهېږم چې پښتو کې څه ورته وایي هلته هغه به مې خوړلې نو ډېرې پاساب کړم دومره دردونه مې تېر کړي دي دغه یوه نیمه هفته چې بیخي له حد نه زیات اوس خو فضل د خدای در ګورې چې صحت مې بېرته ښه سوی ده او رنګ مې ښه سوی ده یعنې دغه مرض تقریبا را شوی نو د کرونا علامې چې دي فکر کوم چې تقریبا یو شی د یو وایروس ته او یو رقم علامې لري دغه سردرد اولی علامه چې ده سردرد ده او تبه ده سردرد د شروع او ګنګسېږي او رقم ګنګسیت پیدا کوي له سردرد سره یو خو وچ سردرد دی د سړي سر کېږي مګم د دې کله چې د کرونا وایروس په چا باندې غلبه کوي یا وایروس سړی نیسي هم د وچ سر درد کوي او هم ګنګسېږي رقم ګنګسیت پیدا کوي په عین زمان کې او تبه د ډېره شدیدي دومره تبه د زیاتې وي چې حتی خولې در باندې را روانې وي د تبې نه دومره خولې چې لږ زره لاړ سي او 15 قدمه یا 10 قدمه سعی کېږي احساس د ستړیتوب کې ډېر وضعیت خرابوي امرخیل صاحب تاسو د کرونا په وایروس باندې اخته شوي یاستئ د راته ووایه کله چې یو څوک په دغې ناروغۍ باندې اخته کېږي مخکې هم پړسوب کوي یا نه پوستکی په دې خرابوي چې خوب کم لري سترګې دې حلقې کوي سترګې دې حلقې کوي او سترګې دې تورېږي شاوخوا او خوب دې کم وي د هغه په نسبت لږ زره په پوستکي کې تغییر راځي د دردونو له کبله خوب نه درځي درد زیات ته فشار د باندې زیات ته خوب نه درځي ما فکر کوه چې ما په یوه شپه او یوه ورځ کې ټول 4 ساعته یا 5 ساعته خوب نه کوه خوب نه راته ډېر وخت به جګېدلم 4 بجې به جګېدلم ګرځېدلم به چې لږ به ستړی سوم بیا به مې په کاوچ کې ځان واچوه چې خوب راسي بیا به یو ساعت کې ویده سوی وم بیا به درد را باندې شدید څه بیا به راجګ شولم ډېر بد درد لري امرخیل صاحب زما غږ اورې بلې امرخیل صاحب راته ووایه څنګه مو ځان قرنطین کړی دی او د ډاکټرانو سپارښتنې یا څنګه له ډاکټرانو سره په اړیکه کې شوې کله چې د ما چک وکړه او ما ته د جمعې په ورځ اول هغه چې کرونا نو بیا دلته د نورو د ساتنې په خاطر یا د نورو د دې مرض سرایت په خاطر چې نور سرایت ونه کړي ځان مجبوره یې چې قرنطین کې قرنطین په دې معنی چې ته په د خپل کور کې په د خپل کوټه کې یا په خپل سالون کې له دې اجازه نه لري چې بیرون ووځې او په همدغه ځای کې باید واوسېږې په همدغه خپله کوټه په همدغه خپله کې 14 شپې باید ځان قرنطین کې بیا همدغه ته باید ځان ته خوراک هم تهیه کې مګم خوراک باید درته یا څوک راوړي درته چا سره اړیکې ولرې دلته سوپرمارکېټونه دي چې ضروري کور مخکې دي خو زما دوستان ته فضل د خدای سته چې ما به زنګ وکړ دوی به راته راوړي د کور مخکې به راته کېښوده بیا به زه خپله تلم د کور نه مخکې نه به مې راوخیسته داخله به مې کړل مواد و شیان قرنطین دغسې یو هغه ده د نورو د مخنیوي په خاطر چې نور ته سرایت ونه کړي ته باید ځان قرنطین کې دا یو بهترینه لاره ده چې نور تر نظام وژغوري حالت مو امرخیل صاحب پاتې کېدو ده یا مو حالت بیرته عادي حالت ته روان دی ماشاءالله زه مو ګورم خواړه راته ووایه کوم ډول له کوم ډول خواړو استفاده کوئ او کوم ډول خواړه دي چې د کرونا وایروس لپاره ګټور دي مایات بهترینه دوا ده د ما په نظر دا داسې یو وایروس ده چې دوا نه لري دوا یې همدغه مایات دي ما به د ورځې 2 یا 3 کاسې غټې کاسې سوپ به مې خوړه سوپ به چې موږ خپله په کور کې جوړوو
او آش به مې جوړاوه، ګرم آش به مې خوړ. کور کې میوه تقریبا ما په دمه ډېره زیاته میوه ده، مڼې له مڼو نه مې استفاده کوله، مالټې مې ډېرې زیاته خوړلې، کیوي به مې ډېر زیات خوړل، ادرک به مې جوش کول، د ورځې 4 ګیلاسه به مې 2 به مې د شپې څښل، 2 به مې د سهار کې څښل. دغه تور چای به مې زیات له شاتو سره یو ځای کې او لیمو به مې ورته پکې واچوه، 2 ګیلاسه 3 ګیلاسه به مې د ورځې هغه څښل. دا د ما ټول بدن له اوبو نه ډک شوی. تقریبا زه ورزش ډېر کوم ته ځم، خو کله چې دا مرض را باندې هغه څه اوبو مې زیات شوي د بدن، په داسې مایعات نه مې ډېر استفاده کوله. دغه ټول ځان مې له اوبو ډک ده. او تاسو ویل په مخ تاثیر کې دا هم د اوبو تاثیر ده، مخ د یو رقم راغی کېږي، راکشاله کېږي، ځکه چې اوبه د مایعاتو نه ډېر استفاده کړې ده له حد نه زیاته. یو څوک امرخیل صاحب، تاسو خو هغلته مسافر هم یاستې، که راځي خواړه درته راوړي یا بل څه وي، هغه څنګه ترلاسه کوئ؟ یا که دننه درځي که هغوی پرې مبتلا نه شي؟ نه خواړه به کېښوده، زنګ مې وخت چې خواړه مې درته راوړه، د کور مخکې مې ورته کېښوده، بیا به زه تلم، هغه به مې راخیستل، راوړل به مې داخل د کور ته. دا هم راته ووایه امرخیل صاحب، څومره وخت کېږي یا څو ورځې وشوي چې قرنطین یې او په دغه ناروغۍ باندې اخته یې؟ د ما دغه 11 شپې وتلې، 11 شپې د قرنطین مې وتلې. نن ډاکټر ته زنګ وکړم چې د سبا په خاطر یو زما د ټول بدن چکاپ وکړي، وګوري چې دا مرض یعنې 100% د ما له بدن نه وتلی ده. که وتلی مې بیا دلته یو قانون ده چې د کرونا په خاطر باید 2 ورځې نور هم ځان قرنطین کړم، چې کله بعد د چکاپ نه، یعنی امکان د دې لري چې بیا در باندې حملې راوړي، یا امکان د دې لري چې دا وایروس د لږ زر په وجود کې پاتې نور ته ډېر زر سرایت کوي. د همغه په خاطر باید د ډاکټر له چکاپ نه او د ډاکټر له معایناتو نه باید 2 ورځې نور هم قرنطین اوسېږي په کور کې. بیا بعد له 2 ورځو نه نورماله کېږي چې ته وځې بیخي عادي حالت ته، پوهنتون ته ځې، که وظیفه لرې هغه لرې، وځې به خپل کاروبار پسې. ما د پروفیسور سره پرون مې تماس درلوده، بله ورځ مې تماس درلوده، هغه داسې ویلې چې دا داسې یو وایروس ته لکه ورته انفلونزا وایي دلته په ناروې کې. هر انسان چې کله یو وایروس په بدن کې داخله سي، یا یو چرک یا یو مرض، بیا انسان دفعتاً د همغه مرض په خاطر یو رقم ماده تولیدوي له خپل ځان نه. بدن یو رقم ماده تولیدوي د همدغه د مرض مقابل کې تولیدوي، بیا کله چې دا مرض ونیولي د همدې مقابل کې یو ماده تولیدوي تا بدن، بیا دا ماده د ده مرض مخنیوی کوي، بیرته یې زر ناغ کوي، پرېږدي چې بدن ته سرایت وکړي، او ډېر وخت نیسي چې بیا بدن ته سرایت کوي. دغسې ډاکټران دلته هغه ورکوي، ترجیح ورکوي چې ناممکنه ده چې بیا دې 100 کال ونیسي، یعنې که کال ته دا مرض دوام ولري، که کال ته بیا داسې حملې راوړي خلک ونیسي، بیا دې وایي شاید ونیسي، مګر د 100 کال په خاطر وایي دوی خپله بدن یو ماده تولیدوي د همدغه وایروس په خاطر چې مخنیوی وکړي، بیا دې ونیسي. د ټول مرضو په خاطر بدن وایي خپله یو ماده لري چې تولیدوي په مرور د زمان. دغسې یو ډاکټران داسې یو تشریح ورکړې دلته. د ناروې هېواد خو د افغانستان په پرتله یو پرمختللی هېواد دی. هلته د ډاکټرانو لارښوونې د کرونا وایروس لرونکو لپاره څه دي چې تاسو ته کړي دي، یا تاسو همدا شیبه همدغه وخت البته د کرونا وایروس باندې اخته هم یاستې، ډاکټرانو لارښوونې څه دي؟ د ډاکټرانو مسیج یا تجربه یا موږ ته دا دي چې که غواړئ چې ټول ملک په امان سي او ټول انسانان په دې ملک په امان اوسېږي، تاسو چې په دې مرض اخته یاستئ، یګانه لاره د مرض د مخنیوي یا د سرایت د نور ملکونو یا د همدغه ملک په خاطر دا ده چې ځان قرنطین کړئ. د دوا نشته، قرنطین کول یعنی یو له بهترینه لارې دي چې نورو ته سرایت ونه کړي او خپل ځان د په امان کې له نورو سره هغه ونه لري، ارتباط ونه لري، بیخي 14 تر 21 شپو پورې له نورو نه باید ارتباط بیخي ونه لري له نورو سره. د ډاکټرانو مسیج همدغه ده دلته. د امرخیل صاحب اوس هم د ټوکه به مو کو په افغانستان کې د تورو چایو مسله رامنځته شوې، ویلې
چیرته کوم ماشوم پیدا شوی و تور چای وای وڅکي د کرونا وایروس له منځه وړي، څنګه تاسو خپل هم موافق یاست خپل هم چای وڅکلو یا نه؟ نه تور چای خو مونږ شکوزش کمه ما په همدغه مرض کې شات مې پکې ګډ کړل، تور مرچ مې پکې واچول ښه پریمانه معده تور مرچ او یو ګیلاس کې سره له لیمو دا مې وشکه فایده لري، مګر همداسې فایده چې دغه ځای خلک هوایي خبرې کوي چې کوم ماشوم پیدا سوی ده وایي چې تور چای وشکې یا شین چای وشکې دا مرض ورکوي، یعنې دا بیخي له عقل نه وتلې خبره ده، بې منطقه خبره ده چې کوي. ډیره مننه امرخیل صاحب، کور ماباد خیر اوسې. د غرغښت راډیو تلویزیون درنو لیدونکو او اوریدونکو دا وه د کرونا وایروس په اړه زموږ ځانګړې شوې خپرونه چې د ناروې په هېواد کې مو له یو افغان محصل سره خبرې اترې کولې، د سکایپ پر لین باندې مو نوموړی راواخیستو، نوموړی د کرونا په وایروس باندې اخته و. هیله ده د ده له خبرو به تاسو پند او عبرت اخیستی وي او په ورځني ژوند کې به یې هم عملي کوئ. تر بیا به هم ستاسو په درانه چوپړ کې راځو. ما سیدوزیر اند او د کیمرې تر شا راشد هوشمند ته اجازه ورکړئ. لوی رب ممل ښې چارې.